زمان دنن رزی د خپرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین، حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد و على آله و اصحابه الطیبین الطاهرین. قدر منو اوریدون کو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ژوند کولو زرین اصول. درنو اوریدونکو، د ژوند کولو د زرینو اصولو څخه یو اصل دا دی چې خپل اولاد او نورو ماشومانو سره به ښه سلوک او ښه اخلاق کوي. ماشومانو سره د سلوک کولو په برخه کې مختلفې رویې شتون لري. یو کس محفل ته په راننوتو سره له یو کس سره ستړي مشي کوي او هغوی ته لاس ورکوي. د ده بچی هم د ده په پل باندې پلک دی او د پلار په څیر عمل کوي. په محفل کې ډیر خلک وي چې هغوی د کوچني سره په مصافحه یا لاس ورکولو کې غفلت کوي. څوک یوازې د ګوتو څوکې ورکوي او څوک ورته له سره پام نه کوي، خو یو نیم پکې داسې پیدا شي چې کوچني ته په ډیره مینه او جذبه لاس ورکړي او ورته وایي راشه زما بچیا څنګه یې، لاس یې ورته وښوروي، ښکلی کړي، سینې ته یې جوخ کړي. ښکاره خبره ده چې محفل له سړیو ډک دی، خو کوچنی او ماشوم یوازې روستی کس ته په خپل زړه کې ځای ورکوي او خپله مینه هم ده ته خاص کوي. د بشریت ستر لارښود محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له ماشومانو سره ډیر ښه سلوک کاوه، په هغوی رحم او شفقت کاوه، په ډیره مینه او احترام به له هغو سره مخ کېده. د بخاری حدیث دی، د حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه یو کوچنی ورور و، هغه ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر ناز ورکوه او له هغه سره به ډیره مینه کوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم به ده ته د ابو عمیر په کنیه سره آواز کوه. دې ابو عمیر سره یوه مرغۍ وه، هغې مرغۍ سره به ابو عمیر لوبې کولې. کله چې دا مرغۍ مړه شوه، نو له دې وروسته به چې کله هم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له ده سره مخ کېده، نو په مینه به یې ویل ابو عمیره هغه نغیر یعنی ابوالبل څه شو. همدارنګه زینب بنت ام سلمه رضی الله تعالی عنها ته به نبی کریم صلی الله علیه وسلم له مینې څخه داسې غږ کوه، یا زوینب یا زوینب. زوینب د زینب اسم مصغر دی، یعنی وړه یا ښکلې زینب. د عربو دا عادت و چې چا ته به یې په ډیره مینه غږ کوه، نو همدغه صیغه به یې کاروله. زینب د ام سلمه رضی الله تعالی عنها لور وه چې د هغې له لومړي خاوند ابو سلمه رضی الله تعالی عنه څخه پیدا شوې وه، چې وروسته بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په غېږ کې لویه شوه. داسې لور ته په عربي کې ربیبه وایي، او زمونږ ستاسو په پښتو کې ورته برکټۍ وایي. نو زینب بنت ام سلمه رضی الله تعالی عنها د محمد رسول الله ربیبه وه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به له ډیرې مینې نه هغې ته داسې غږ کوه، یا زوینب یا زوینب. رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله د انصاری ماشومانو خوا ته ورتګ کاوه، نو هغوی ته به یې سلام کوه او بیا به یې ورته په سرونو لاس راښکه. رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله له کومې غذا څخه راغی
او کوچنیان به خراغلاس لپاره مخې ته ورغلل، نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به لزان سره په سپرلی باندې کینول. ابن هشام په خپل سیرت کې لیکي، اسلامي لهکر چې کله د موته له شخړې څخه راستون شو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او د مدینې میشت یې د بدرګې لپاره مخې ته وروتل. دوی سره د مدینې منورې ماشومان هم مل و او غازیان یې ښه بدرګه کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ماشومان ولیدل، نو ویې ویل کوچنیان له ځانونو سره په سپرلیو سپاره کړئ او عبدالله ابن جعفر ما ته راوړئ. عبدالله ابن جعفر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راوړل شو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم له ځان سره مخکې په سپرلۍ باندې کینوه. دا دی د ژوندون زرین اصول. که تا داسې سلوک او داسې اخلاق په لومړي سر کې خپل اولاد سره، بیا د دې نه وروسته د نورو ماشومانو سره وکړل، نو خپل ژوندون نه به په خپلې کورنۍ او په خپلې ټولنه کې خوند واخلئ. او که داسې اخلاق نه وي، داسې سلوک نه وي، نو په هغې کورنۍ کې به همدغه ماشومان تاسو ته سور اور بل کړي. د بخاری حدیث دی، یوه ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لمونځ کاوه. یو 15 کلن ماشوم چې نوم یې محمود بن ربیع و د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته راغی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوله کې اوبه واچولې او هغه سره د زړه لګولو په خاطر د هغه په مخ واچولې. آیا تا کله خپلو ماشومانو سره داسې کړي؟ یا همیش وهل، ټکول، سپکې سپورې ویل، شکنځلې کول، دا د عادت دی؟ په مینه او په ادب او په اخلاق د خپلو ماشومانو سره یا په ښه سلوک د اصلا نه پوهیږي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ډیر ورین تندی او روښانه مخ څښتن و. له ده سره په ملاقات کې به خلکو خپل زړونه له سکون او راحت څخه ډک محسوسول. له ده سره په مجلس کې ناستو کسانو به یو هم ځان تنها او یا هم زړه تنګی نه احساسوه، او نه به هم کوم یو د زړه تنګي ښکار کېده. ترمذی حدیث دی، یوه ورځ یو کس د سپرلۍ غوښتلو په مخه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل، زه به تا ته د اوښې بچی درکوم. هغه داسې اوښه غوښتله چې هغې باندې خپل بار تر منزل مقصود پورې ورسوي، خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وویل، زه به تا ته د اوښې بچی درکوم. هغه سړی ډیر حیران شو او له ځان سره یې وویل، د اوښې بچی به څنګه زما درون بار او سامانونه پورته کړی شي؟ بیا یې ویلې، ای د الله رسوله، زه به د اوښې په بچي باندې څه وکړم؟ هغه خو زما بار نشي وړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوشطبعي ځواب ورکړ، اوښ خو هم د اوښې بچی وي. وګورئ د محمد رسول الله ژوند ته، وګورئ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارکو اخلاقو ته. بیا یو وارې سر په خپل ګریوان کې ښکته کړئ چې ستاسو اخلاق څنګه دي. همدارنګه د ابو داود حدیث دی، یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسکا په حال کې انس رضی الله تعالی عنه په دې ډول راوغوښت، ای د دوو غوږونو لرونکیا، یا ای د دوو غوږونو خاونده. وګورئ د رسول الله اخلاقو ته. همدارنګه یوه ورځ یوې ښځې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د خپل خاوند په اړه شکایت راوړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، آیا ستا خاوند همغه دی چې په سترګو کې سپینوالی دی؟ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې خبرې سره ښځه ډیره اندېښمنه شوه. فکر یې وکړه چې ګوندې خاوند یې ړندېږي،
ځکه په عربي ژبه کې د سترګو سپینوالي څخه یو مراد ړوندوالی هم دی. الله رب العزت همدغه تعبیر کړی یعقوب علیه السلام په اړه یې ویلي دي، وبیضت عیناه من الحزن، او د ډیر غم له امله د هغه د سترګو تور سپین شوی و، یعنی ړوند شو. ښځه د همدې اندېښنې په حال کې کور ته لاړه او د خپل خاوند د سترګو معاینه یې شروع کړه. خاوند ترې د لامل پوښتنه وکړه، نو دې ورته وویل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل چې ستا په سترګو کې سپینوالی دی. خاوند یې په نادانی مسکی شو او وی ویل نادانی، تا ته خو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نه دی ویلي چې د هغه د سترګو سپینوالی په توروالی ډیر دی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مطلب دا و چې د هر انسان په سترګو کې یو اندازه سپینوالی وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به چې چا خوش طبعی کوله نو ده به ورسره ملاتړ کو او ښه مسکا به یې پرې کوله. راشئ د محمد رسول الله مبارک سیرت ولولئ او د ژوند په زرینو اصولو باندې ځان پوه کړئ. څه وخت عمر رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله کوټې ته راغی، په دې ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم له خپلو مبارکو میرمنو څخه په دې خبره ناخوښه و چې هغوی ورته د نفقې د ډیروالي په برخه کې بیا بیا ځلې ټینګار کوه، بیا بیا به د نفقې د ډیروالي غوښتنه کوله. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوښۍ لپاره عمر رضی الله تعالی عنه ویلې، اید الله رسوله، لږ زموږ د حال پوښتنه هم وکړه. موږ د قریشو خلک په میرمنو برلاسي وو، زمنګ له ډلې څخه به چې د کم یو میرمن له هغه څخه د نفقې د ډیروالي غوښتنه وکړه نو هغه به پاڅېده او د میرمنې مرۍ به یې تاو کړله. خو کله چې موږ مدینې منورې ته راغلو نو یو داسې قوم ولید چې په هغوی میرمنې غالبې وې. پایله دا شوه چې زموږ میرمنو هم د هغوی له میرمنو څخه په خاوندانو باندې د غلبې لارې چارې زده کړې. د عمر رضی الله تعالی عنه په دې خبره باندې محمد رسول الله مسکی شو. عمر رضی الله تعالی عنه څو خبرې نورې هم وکړې، رسول الله صلی الله علیه وسلم نور هم مسکی شو. دا واقع په بخاری کې ذکر ده. نو په حدیثو کې موږ لولو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به داسې مسکا کوله چې نښې به یې په ږیره کې ښکاری دي، ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم رون مخی د ورین تندی خاون او د مجلس مال گوا. کچیر منگ او تاسو هم د ژوند تیرولو لپاره داسې خکلی ترزونه او خکلی لارې خپل کړو او یای د خپلولو هڅه وکړو نو په حقیقی معنا سره به ل ژوند خوند واخلو. نو ماشومان، خشته خاوره یا خټه ده، موږ چې له هغو سره څه ډول سلوک وکړو همغه سلوک به په هغو کې هم تر سترګو شي. الله رب العزت نه ټولو لپاره د ښه سلوک او د ښه اخلاقو غوښتونکی یم. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د ژوند کولو د زرینو اصولو څخه یو اصل دا هم دی چې خپلو مریانو او خپلو مزدورانو سره به ښه سلوک او ښه اخلاق کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم با د خلکو زړونو ته په داسې لارو ورتګ کوه چې ورتګ به آسانه او مناسب و. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تره ابو طالب چې کله وفات شو نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ژوند په مکې مکرمه کې تنګ او تریخ شو. ابن هشام لیکي، قریشو چې وړاندې څومره ظلم او ستم کوه اوس یې دوه زوره وکړه په رسول الله صلی الله علیه وسلم او په اصحابو کرامو باندې د ظلمونو لړۍ پراخه او تنده کړه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو تاریخی او نه هیریدونکی سفر طایف ته په دې خاطر وکړه چې هلته ورسره د ثقیف قوم مرسته وکړي.
نبی کریم صلی الله علیه و سلم هیله درلوده چې د طایف خلک به اسلام قبول کړي، نو په همدې مخه د طایف په لور روان شو. نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې کله طایف ته ورسید، نو هلته یې له درې نومیالیو کسانو سره د ملاقات پریکړه وکړه. دا درې کسان په خپل قوم او په خپله قبیله کې مخور او د خبرو سړي و. نبی کریم صلی الله علیه و سلم ورغی، دوی ته د اسلام په لور بلنه ورکړه او له دوی څخه یې وغوښتل چې له ده سره مرسته وکړي. خو نه یوازې دا چې هغوی یې بلنه رد کړه، بلکې رسول الله صلی الله علیه و سلم ته سپکې او سپورې هم وکړې. یوې ویلې، زه به د کعبې شریفې پوښ څیرې کړم او د ځان جامه به ترې جوړه کړم، په داسې حال کې که ته الله رب العزت د نبی په توګه رالیږلی. دوهم ورور یې وویل، الله رب العزت د نبوت لپاره بل څوک ونه موند چې ته یې د نبی په توګه راولېږلی. دریم یې وویل، سوګند په الله زه به له تا سره خبرې ونه کړم، ستا په وینا که ته د الله نبی یې نو که ته د الله رسول یې، ستا شان له دې نه ډېر لوړ دی چې زه درته ځواب درکړم، او که الله پورې دې دروغ تړلی وي نو زه در سره خبرې کول نه خوښوم. رسول الله صلی الله علیه و سلم چې د دوی د ناپوهی نامناسبه ځوابونه واورېدلل، نو د تلو لپاره پورته شه. رسول الله صلی الله علیه و سلم د بنو ثقیف قوم د خیر او مرستې څخه نا امیده شو، خو دا ویره په زړه کې پیدا شوه که قریش له دې کاره خبر شي نو نور به هم زړه ور شي. دوی ته وویل، تاسو چې څه غوښتل هغه مو وویل، اوس دا خبرې له ځان سره وساتئ. خو هغوی د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د خبرو هیڅ پروا ونه کړه، او خبره د ښار په میشتو خلکو او خپلو غلامانو کې ډنډوره کړه. له دې پرته غلامانو او ناپوهانو ته وویلې، دا خبر د ښار په کوڅه کوڅه کې خپور کړئ. د دې خبرو سربیره یې داسې امر هم وکړه، د ښار کوچنیان او نور ملګري له ځان سره کړئ، او دغه سړی یعنی نبی کریم صلی الله علیه و سلم ښه وزوروئ، ویرټئ او ښه یې بی عزته کړئ. غلامان او ناپوهان له رسول الله صلی الله علیه و سلم څخه راتاو شول او دا یې په منځ کې گیر کړه. بیا یې پرې د تیهو باران شروع که له رسول الله صلی الله علیه و سلم سره په دې سفر کې د ده آزاد کړی غلام زید هم ورسره و. هغه به هڅه کوله چې تیغو او کاڼو ته خپله سینه او سر ونیسي او رسول الله بچ کړي. په یوه ډبره ولګېد، سر یې مات شو. ناپوهانو او غلامانو ویشتلو او کنځلو ته دوام ورکه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره زخمی که چې وینې په پڼو کې جمع شوې. پایله دا شوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان په منډو منډو د ربیعه زامنو یعنی د شیبه او عتبه باغ ته ورسوه او هلته یې پناه واخیسته. د ربیعه دواړه زامن په باغ کې موجود و. دا و غلامان او ناپوهان بیرته ستانه شوي و. رسول الله صلی الله علیه وسلم په باغ کې د انګورو یو تاک ته تکیه ووهله. عتبه او شیبه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یې په دې بد حال کې ولید، نو د ګاونډیتوب غیرت یې په حرکت راغی. دوی د عداس په نوم یو نصراني غلام درلود، هغه یې راوغوښت او ورته ویل، د انګورو یو څو غشمې په دې غوري کې کیږده، هغه ته یوسه او ورته ووایه چې دا اخره. عداس د انګورو غشمې په غوري کې واچولې او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړاندې کېښودې او ورته ویلې، دا وخوره. رسول الله صلی الله علیه وسلم د بسم الله په ویلو سره په خوراک پیل وکړ. عداس چې دا کلمه واورېده نو ډېر حیران شو، او په ډېرې حیرانتیا سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ولیدل او ویې ویل، قسم په الله د دې سیمې خلک دا کلمه نه وایي. نبی کریم صلی الله علیه و سلم ترې پوښتنه وکړه، عداسه ته د کم کلی او په کم دین یې؟ عداس ویلې، نصرانی یم او د نینوا څخه راغلی یم. محمد رسول الله وفرمایل، د نیک سړي یونس بن متا د کلی څخه راغلی. عداس نور هم حیران شو، ویویل، یونس بن متا؟
آیا ته هغه پیژنې چې څوک دی؟ محمد رسول الله ځواب ورکړ، هغه زما ورور دی، هغه نبی و او زه هم نبی یم. له دې سره عدا سر ټیټ کړ او د محمد رسول الله د پښو او لاسو په ښکلولو یې پیل وکړ. عتبه او شیبه چې دا منظره ولیده نو یو بل ته یې وویل، لکه چې غلام یې درنه بېلارې کړ. عداس چې بیرته راغی د پخوا په څیر نه و. د رسول الله ملاقات او خبرو یې په زړه او روح ډیر اثر کړی و. د هغه ملاقات او خبرو اورېدو دومره په جذبه کې راوړی و چې مخ یې ځلا کوله. بادار یې وویلې، هلاک شي، ولې دې د هغه پښې او لاسونه ښکل کړل؟ عداس سرشاره ځواب ورکړ، باداره، د ځمکې په سر له ده څخه غوره نشته. ما ته یې داسې خبرې وکړې چې پرته له نبی څخه یې بل څوک نشي کولای. بادار یې وویلې، هلاک شي، له دین څخه دې وانه وړې، ستا دین د هغه په دین غوره دی. وګورئ، محمد رسول الله له غلام سره د ملګرتیا او مشفقانه رویه غوره کړه چې پایله کې هغه مسلمان شو. آیا موږ او تاسو هم د ژوند په ټولو برخو کې له خلکو سره داسې رویه غوره کولی شو؟ نو له انسانانو سره سلوک او رویه یوازې د انسانیت د تقاضا له مخې وکړئ، نه د هغوی د صورت، مال، دولت او منصب لپاره. بس الله رب العزت نه ځان لپاره، تاسو لپاره او د ټولو مسلمانانو لپاره د نیکو اعمالو د توفیق او د ښو اخلاقو او د ښه سلوک غوښتونکی یم. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.